نه نه نشته کنه نشته یاره نشته ستا په زړه کې مینه ما د پاره نشته زه په مینه باندې ساخلم ژوندی یم په وجود کې مې د وینې داره نشته په منګي کې دې څوک پاڼې کور ته نه وړي هېڅ مزه دې د ګودر چیناره نشته مجبوري ده چې زړه صبر کړم جانانه اوس زما سره هم بله لاره نشته ښه ډاډه د خپلو کاسیرو سره ګرځه چې په جیب کې دې یوه کالداره نشته